توكلوا عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا عزیزانو دا اللہ پاک حیران کن مناظروں کے دا ہو تاسو ته پته ده چې په دې کائنات کې هر شي ته چې ګوري نو د سړي عقل ورته حیران شي. زما عزیزانو سلیمان علیہ السلام یو ډیر عظیم پیغمبرو او داسې پیغمبرو چې کوم شان د خدای ورکړو دا په نورو پیغمبرانو ته نو ملاو. تمام پیریان او دیوان د تابع کړي د تخت په هوات لو استقبال به چې کوم ځای تحقیق او د شو پیریانو کولو. او دغه پاسه سوره بد څه شو څومره مارغان چې دي دا مارغان ټول دغه تابع وو. دا مارغان به پیداسي تخت د پاسه چتر روانو سوره به دوی جوړ کړي او تخت به په هوا روان. دا د شان یو ورځي د یو مارغه ځای خالیو چې هغه مارغه ته هدهد وای. مونږ ورته پښتو کې مولا چرګک وایو په دې سره دا سختړای غوندي. د دې هدهد ځای خالیو چې تخت کې خو هدهد مارغه راو غوښتو چې ته چرته غایب وي. د دې سړی نه ونیو او داسې دیچګای ورکا. مارغه ورته څه وایي چې او سلیمان دا غورز نه ویریږي چې تا غوندې ډیر پیغمبران بم پاغه ورځ ورته پیښ وي لکه زچنن تا ته پیش ما زدی د وختونه نیولم زله دی را توران کړو یو داسې ورځ براشي چې تبم خدای ته پیشې. سلیمان علیہ السلام زر پرې خو او د هدهد مارغنه معافي وغوښته چې ما معاف کا. په ډېر عاجزۍ ورته بیا وایي چې چرته تللی ورته او سلیمان د یو داسې خار خبر مې درته راوړی دی چې ته خبر نه تا ته پته نشته. کوم ځای وی شهر سبا نرالم داغه خار بادشاہ چې د نو هغه ښځه د بلقیس نامه ده عظیم تخت لري. قرآن کې راځي ولها عرش عظیم. یو عظیم تخت ناست دی دا غیلان دی 12 جرنیلان دی او د هر جرنیل لاندې یو لک جنگی فوج دی. او عبادت د نور کوي
د سپوږمۍ کوي دا عبادت ته او دې ته خدای وي. سليمان عليه السلام سوچ کو چې خدای نو هغه بادشاہ ته زما یو خط یو څه خط ورته لیکي او ورته څه الفاظ لیکي چې انه من سليمان یعنی قصطرف سليمان بسم الله الرحمن الرحیم شروع کوم په نامه د خدای چې هغه بخون کې او مهربان دی. څورته وی انه من سليمان بسم الله الرحمن الرحیم الله تعالی علی واتونی مسلمین. ما سره به زور ازمایي نه کوي او نه زور ازمایي کولای شي او بلقیس ته ډایرکټ لیکي چې واتونی مسلمین راشه او مسلمان شه. د 12 جنگي جرنیلانو بادشاہ ته دعوت ورکول دا سټو کې نه دي دا سر په داو لګول دي. هر سړی دا کار چرته کولی شي چې د خدای هدایت نه خط بوری څوک نه ډاک سسٹم شتا ناغا ټیلیکس سسٹم شتا اوس نشتا خط بسو کړی. سليمان عليه السلام هدهد مارغه ته وایي چې متوي وړي دا خط بته وړي. څوک چې د خدای شي هغه ته د ډاکخانو ضرورت نه داغي داګیتو مارغان کوي. دا خط ویلی کلو سو هدهد مارغه ته په غاړه کې واچولو اول وخت شهر سبا ته چلاړو کمرې باندې دا دننا پتخ پرتاوا او دوا پاس نه پروشندان کې دا مارغه ورننه وته او دا خط یو پسینه ورته غلې غوندې کېخو. مارغه بیا په دغه کې ناشته روشندان کې تماشا کوي چې دا اوسراوي خشي چې دا وګوري دا چې را پاسې دا چې دا خط یو کتو او هدهد لاړو شو کارو فورا پلا کابینه راو غوښتا جرنیلان چې دا خط راغلی دی د سليمان عليه السلام د طرف نه څنګه چلو کو جرنیلان ورته سوي وای چې جنگ کو هغه ول نه جنگ نه کو دا چې چا خط راغلی دی د باندې تجربه کو توفه ورلیګو ډالای که بادشاہي نو په توفه او ډالای به چپش بس غلې بشي او که پیغمبري نو بیر اسلام نه به ناراضي کیږي. ویلې ټیک توفه او ډالای بلقیس ورولې غلې سليمان عليه السلام سليمان عليه السلام ته چډالای ورغه ټوله واپس کړ
وی ورته وایي چې ما د څه شي دعوت درکړی دی هغه به قبله کینی پرېږدم دی نه چې توفه او ډالۍ واپس رالی بلقیس ویلي چې دا پیغمبر دی انسان هم دیته وي او انسانیت هم دیته وي دا پیغمبر دی نو بلقیس جواب راولېږلو چې زه په خپله درځم بلقیس را روانه شوه سلیمان علیہ السلام ورته د پیریانو د دیوانو پیری په لاره کې ودرولې وي او استقبال یې دیو رااله او سلیمان علیہ السلام ځان سره په تخت کې نوله ویلې وایا د بلقیس الفاظ قرآن نقل کړي دي چې بلقیس دغه وخت کې سلیمان علیہ السلام ته څه وویل ورته وی چې قالت رب انی ظلمت نفسی قالت رب انی ظلمت نفسی وأسلمت مع سليمان لله رب العالمين قالت الله فرمایو علی بلقیس رب انی ظلمت نفسی اے خدایا ما دمر موده چې د غیر الله عبادت کړو نو پزان می ظلم کړو تانا بغیر چې ما د بل شي عبادت کولو نه ما پزان ظلم کړي خزه دیته وي اوس اسلمت اسلام روړم مع سليمان په سليمان عليه السلام باندې لیکن لله رب العالمین دا اسلام په سلیمان د یری نه راوړم خدای تا د پاره راوړم یو خدا چې دنه زه ویریدم نو مسلمان شو نه دا اسلام تا د پاره راوړم بل یو خبر اخر کې واوري د دنیا د مفاد د پاره کله مونږم په غضب اخته شو چې د خزي باچي شته کنه په اسلام کې د خزي باچي ولی وی بلقیس باچا نه وسه نل تاسو مولانا سیبی او خلدین چالا کدا او کرتیم ډېرې درځي خلک به وي چې رښتیا وي بلقیس باچا کم ځای و بلقیس خو بادشاہ نه و بلقیس خو بادشاہ و او رااله او د سلیمان غلام شوا او ایمان یې راوړو او ټول سلطنت یې پرېښو د یو الله او د پیغمبر په شان باندې ارسه قربان کړو ایمان یې راوړو بلقیس خو بادشاہ نه و کله کله به سلیمان علیہ السلام هم خوشطبی کول دا هدهد مرغه چې څو وخت کې د سلیمان خبر وړو بلقیس ته او دا لین سایت شو بالکل نو هدهد مرغه سلیمان علیہ السلام ته چې زستا د ټول حکومت ته دعوت کوم نو هغه ورته وی چې ټول نظامی حکومت ته دعوت کول ویلاوجی ویلکم ځای کې ویل د سمندر په غاړه کوم سلیمان علیہ السلام فرمایل چاله کا راځي
نن د هدهد دعوت ته سمندر غاړې ته ټول نظام سلیمان بوتلو او د پاس په هوا کې والوتو او یو ملخ یونیو ملخ پیجنن ملخ یونیو او هغه د سمندر تر وغورځولو ویلی جی دا ملخ غوښه ده او دا سمندر چې دی دا خوروا ده نو د قوم ته دی وایي چې کچا ته تیکاو نه رسی نو دا خوروا اوس کوي ان فاتك اللحم فاشرب المرقه کچا ته تیکاو نه رسی نو دا خوروا اوس کوي سليمان عليه السلام خندل او ټول قوم په ډیر خوند سره دا شی محسوس کړ تاسو خیال راغی نو اړینه داو چې خوشطبی به د انبیاء په مجلس کې هم کېدا سليمان عليه الصلاه والسلام دا وایي چې ملخ حلال دے دا یاد لرئی چې دو سیزونه بغیر د حلالولو نه حلال دي یو مه او یو ملخ دې ته د حلالولو ضرورت نشته مه چې وبون روباسي سو کې حلالای نه خو بس چې ساتي وزي غلال ده خوراکي جایز دغه سي ملخم اوس دا ولي بیا لالولو دواړه جایز دي نو دا بیا چانه پختنه وکړه دا ونی دي استاد په دې څه پوهیږي چې دا ونی چې دي د موسم په وخت کې په دې ونو کې هم خزا او نرشتا په دې ونو کې په دې کانو بوټو کې هم خزا او نرشتا څنګه چې د روح والاو اشیاء کې خزا او نروي او داغي منس کې رابطه او تعلق وي دا سه د جماداتم په منس کې خزا او نروي ما ته وګوره دا ونی دی ونی کتا سو خیالو کوي چې موسم راشي او د ونو د بهار موسم راشي نو سیلای راشي نو د سړی ماده چې ده د نر بوټي ماده چې ده هغه د هوا او چته کی او د خزي بوټي څنګه یوس تاسو خیال راکړئ هوا د نر بوټي ماده او چته کی او د خزي بوټي څنګه لایوسي نو خزه بوټه چې ده د هغه ماده په وجه هغه بلار بشي چې هغه بلار بشي نو بیوی ونیسیو پانی ونیسیو کولاوی دل شروع شي دغسی جنسی تعلقات چې ده په دې کانو کې دا هوا لکه تاسو خیالو کوي قران کې راځي د سليمان عليه السلام تخت په لار روان نو د میګو کې خپل حکومت ته میګو کې نو د میګو بادشاہ چې دغه حکم وکړو چې ټول میګي سورو تنه وځي د سليمان تخت روان دی لا يحتمنكم سليمان وجنوده اسنه چې داغه فوج تاسو پایمال نه کی چرته نو هوا دا خبره د میګو د بادشاہ او چټکا او یو وړاو د سليمان عليه السلام په دی وخت کې وکړه چې د میګو بادشاہ دا حکم کو میګو ته سليمان عليه السلام حکم کو چې دا تخت کې دی تخت کې خو د میګو بادشاہ راغوښتو
ول زه درته ظالم ښکارم چې تا دا حکم خپل فوج ته وکړو